बकरा ईद पे कुर्बानी इब्राहिम सुन्ना, कुर्बानी करेंगे दिल से करेंगे, कुर्बानी करेंगे। حاضرینو لکه څنګه تاسو ته پته چې لوی اختر روان دی او په دغه اختر کې خلک قربانۍ کوي. هیم علیه الصلاۃ والسلام عظیمه سنت او طریقه په دې اختر ورځ باندې ادا کیږي. زموږ کوشش دا دی چې د کومې قربانۍ کومې اهم مسایل دي چې هغه تاسو ته په سکرین باندې راوړو، په طریقې سره تاسو قرباني وشي او کوم مسایل چې فقهاو ذکر کړي دي ان شاء الله هغه مسایل به تاسو ته موږ په سکرین باندې راوړو. که دریو مسلو ته به خیال کوو، درې مسلې نن بیانوو. اول نمبر دا چې قربانی یی څه شي ته رونو دا قربانی ته په عربی کې اضحیه ویل کیږي او اضحیه چې کوم دی دا د دوحا نه وتلی دی او دوحا ویل کیږي سحر وخت ته. او که تاسو سوچ وکړو نو دا قربانی خلک په دې سحر وخت کې چې کوم دی کی اضحیه ورته ځکه ویل کیږي. دویم نمبر چې موږ ورته پښتو کې قربانی یو نو قربانی دا د قربت نه دی او قربت ویل کېږي نزدېکت ته او په قربانۍ سره هم خالق کائنات رب العزال ته خپل بنده نږدې کېږي. او دویم نمبر چې کوم دی قرباني د قربت نه وتلی دی او قربت ویل کېږي ثواب ته په قربانۍ باندې انسان ته ثواب میلاویږي. نو دا یو خبره د قربانۍ لپاره دا د قربانۍ تعریف و. دویم نمبر خبره دا چې قربانۍ لپاره شرایط نورونو قربانۍ لپاره د قربانۍ وجوب لپاره څلور شرایط دي. اول نمبر شرط دا دی چې قرباني په مسلمان باندې واجب ده او دلیل په دا چې لانها قربة والکافر ليس من اهل القربه. دا قرباني دا د ثواب ولا عمل دی، دا د الله ته د نږدې کېدو ولا عمل دی او کافر کې چې کوم دی ثواب او د الله نږدې کېدو صلاحیت نشته دی. نو مسلمان باندې اول نمبر قربانی واجب ده او شرط ورله دی. دویم نمبر د قربانی وجوب د پاره شرط دا دی چې په آزاد سړي باندې قربانی واجب ده، نه په غلام باندې. مخکې په غلامانو نو په غلام باندې قربانی نشته دی. صله چې لأن العبد لا یملکو چې دا غلام چې کوم دی دا یو سیز مالک هم نه دی نو قربانی په ځکه نشته دی. دریم نمبر مقیم سړي باندې قربانی واجب ده. مقیم هغه چاته ویل کېږي چې څوک مسافر نوی یعنی په کلی کې ژوند کوي او په داسې حالاتو کې اختر پر راغی چې دی د مسافرۍ په حالاتو کې دی نو په ده باندې قرباني نشته دی. صله دلیل په دا دی چې نبی علیه الصلاة والسلام حدیث مبارک دی چې لیس علی المسافر اضحیة، په مسافر سړي باندې قرباني نشته دی. همدغه رنګې څلورم نمبر په صاحب وسعت باندې قرباني واجب ده چې چا وس دس نوي په باندې قرباني نشته دی. نو صاحب وسعت یعنی مال دولت ور سره او فراخي ور سره وینو په د باندې قرباني واجب ده. ځکه چې نبی علیہ السلام فرمایي من کان له ساعت چې د چا لپاره مال دولت وي یعنی فراخي وي دغه انسان لپاره ولم يضحى او نبی علیہ السلام فرمایي چې قرباني و نکړه موږ مساجد ته مداخليږي. یعنی هغه انسان چې قرباني و نکي او قرباني په واجب وي نو نبی علیہ السلام فرمایي چې د اختر په ورځ باندې د موږ مساجد ته نه رادرومي، د موږ مصلات ته چې کوم دی نه رادرومي. نو لہذا د څلورو کسانو باندې قرباني دا واجب ده. دریم نمبر خبره دا چې د قرباني حکم نورو قرباني حکم دا چې قرباني دا واجب ده. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په مذهب باندې یعنی موږ په مذهب باندې قرباني دا واجب